انتہائی محترم و مکرم رب العزال جل جلالہ ام بنوالہ و عز اسمہ سردما پخوگی من خوشحالک پدے گرمے کے ستا سدا گن شمیر راج مکیدل اللہ پاک دی خپل در کے قبول و منظور گردول کی او دا قبول دیخا الحمدللہ دا یو یو قدم ستاسو زمنگ خستل الحمدللہ دا جنت طرف تا دی دا اللہ دی دار طرف تا دی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت طرف تا دی سنگ تاسو تا پتا دا نن پٹول ملکی الحمدللہ یوم دفاع ختم نبوت آغا مناوی گی ما بیگام خپل محلہ کی دا کش بیانو آئی کہ میں دا دو خبری اکڑے میں نن 6 ستمبر دے یوم دفاع پاکستان او سبا 7 ستمبر دے یوم دفاع ختم نبوت پا پرون روز دا ملک دا جغرافیائی حدود و حفاظت شوے دے او پنن روز دا ملک دا نظریاتی حدود و حفاظت شوے دے محترمو الحمدللہ منتاسو دے علمو پا دے پوئی کڑیو چه دخکل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا دا تشریف آورے نباد دا سی موئی چه دا نبی علیہ السلام نباد دا نبی علیہ السلام پا جن مبارک کے بعد بدقسمتو دا پیغمبر داوی کری دی دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا دا تشریف روڑلو نباد دا قیامت سبا پوری بل پیغمبر راتلون کے اغنشت دی دی توی عقید ختم نبوت دی دا پار یو آیت کافیو یو جملہ کافی ہوا یو لفظ کافی ہو یو حرف کافی ہو اللہ پاک دا قرآن کریم 101 آیاتونو کے دا عقیدہ منتظر ذکر کرے دا دا دی عقیدے دا پارا یو حدیث کافی ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتا پا 210 احادیثوں کے دا عقیدہ ذکر کرے دا درم حدیث اجماع دا امت باقی دار من اجماع دا امت دا پا عقیدہ دا ختم نبوت باندے مناقض شوے دا سور لس وکالا دا مسلمانانو الحمدللہ دا امت مسلمہ او دا مسلمانانو دا حکمرانانو دا تاریخ راغلے دے چی دا پیغمبر علیہ السلام دا تشریف ورین آباد بل پیغمبر برداشت کردے قدری ہمو الحمدللہ ندے کل چے الحمدللہ اللہ جل جلالہو منگو تاسو تا دا پاکستان غندی عظیم نعمت نصیب کو او دا دے قربانو تسلسل دیر مخ کتلے دے دا صرف دیو دو کسو قربانی ندا دا الحمدللہ دا مجدد الفتانی رحمہ اللہ نوالا پا آغا کابر و باندی ٹھولو تاریخونو تا منگو گرو کو تحریک ازادی دا قریش میرو مال دے کو خلافت تے کو ترک موالات تے کو نواب سراج الدولہ سے دے کو ٹیپو سلطان رحمہ اللہ دا او گو تاریخ دے الحمدللہ دا غی پس مرک کہ اللہ پاک منگتا دا عظیم ملک اغا نصیب کرے دی بیا کل چے دا تحریک ازادے پا دوران کے مسلمانانو بیشبہا قربانے اور کلے پا دی انگریز سروے اکلے چے دا خیر سو جدہ ریپورٹ کے درے خبر را لے چے قرآن کریم بختمولی جذب جہاد بختمولی او علماء کرام بختمولی علماء کرام ہیں چے سنگ شیدان کرے دی اغا تاریخ زان لڈیر لے وقت غاڑی درے کالگی دا قرآن کریم درے لکا نسخے دا اکڑے شوے او جذب جہاد دا ختمولو دا پارے دا غلام قادیانی نا دا پیغمبر دا واؤکلا غلام قادیانی پخبل جن کے دیر دعوی کردی دی یواد دا دعوی ندک کردی چیزا محمد رسول اللہ ام بلکے یو دے کبا قواس غگی چیزا اللہ پاکیم بل دے کبی زدہ اللہ پاک پلاریم بل دے کیوئی دے زویم بل دے کیوئی دے خدم استغفر اللہ دا اللہ پاک دغا درشتے نسبتون چا سر نشتا قل ہو اللہ وحد اللہ وصمد لم یلد ولم یولد ولم یکل لہو کفوان احد دی صورت کے منتدہ عقید اخکارا کلیر کٹ اغا ذکر دا وہر حال دا جذب جہاد دا ختمولو دا پارے دا قدیانین دا پیغمبرے دعوی اکڑا بیان چکل پاکستان جوڑ سو نو بدقسمتین از منگلنبی وزیر قانون اندور آگے دا پوج مشر عیسائی راگے او دا ملک وزیر خارجہ قادیانی راگے وہ اندو عیسائی دا منگ مذہب نچیڑو قادیانی دا منگ مذہبو چیڑو الحمدللہ علماء کل پا قلار کینی دا دا منگ دا ٹول خوش قسمتی دا اوس حج کے مینا شریف کے مرگرو تا بیان کو میں علماء حق علماء دیوبند الحمدللہ دا طول دنیا دا مسلمانانو دا پار دا اللہ پر یو عظیم نعمت دے دا دوران کے سویڈن کے جا قرآن کریم کو میں بھی حرمتی شوئے ہوا
نو موږ د سعودي عرب په یو چوک کې ونه لیدل چې خلک راووتل، او نم دا مسجد الحرام شریف او نه د مسجد نبوي شریف د یو خطیب نه دا واورېدل چې دا ډېر لوی ظلم شوی دی. او الحمدلله موږ په خپل ملک کې د مظاهرو ترتیبونه د هغه دی نه د بعد علاقو الحمدلله جوړ کړل. دا افسوس خبره ده. د حرمینو شریفینو په دسترخانونو باندې په روژه کې د قادیانانو مصنوعات ملاویږي. زه خپله یو دوکان ته ورغلم، یو بقالې ته پران نوم باندې د بنګله دیش نه د قادیانانو مصنوعات راځي، تر د بریانې د مسالې پورې مصنوعات هلته د قادیانانو د عزتمندو هغه ملاویږي. او دلته الحمدلله هر مسلمان په دې پوه دی، خو چا پوه کړی دی؟ دې علمو پوه کړی دی الحمدلله، د دې علمو دغه قربانو پوه کړی دی. زما محترمو، زموږ جرګې، جنازې، جلسې، جلوسونه دا ټول په تاسو صحیح العقیده مسلمانانو باندې الحمدلله خشته دي، خو زموږ استاسو دا عقیده چا جوړه کړې ده؟ الحمدلله دغه علمو شکر الحمدلله. الله دې د دې سعادت نه موږ تاسو اس کلم محروم ونه ګرځولې کی. نو عزتمندو، چې کله د پاکستان وزیر خارجه ظفر الله هغه مردار چې د جنازې په جنازه کې شرکت هم نو کړی، چاته تپوس کو وی تاسو ما دی یو مسلمان ملک کافر وزیر گنے، او کو دا کافر ملک میں مسلمان وزیر گنے، مطلب ایسے دے کہ دا کافر ملک دے او زو مسلمان ایمان، او زو مسلمان دی او کافر بجنازہ کسی کا شرکت ہو. دی وجہ نہ جنازہ اپنا تپوس کی گئی کہ قادیانہ مبارک سے وے اگے اگ سویم سچ علماء کرام وے. الحمدللہ علماء کرام راپور تشو او د ترپن تحریک ختم نبوت اوچلید، پاغی کے 10 لاکھ مسلمانان شہیدان شو، 1 لاکھ گرفتار شو، 10 لاکھ مسلمانان اغم متاثر شو. الحمدللہ مسلمانان و مثالی قربانے ورکڑے وقتی طور د حکومت وقت پسازش پہ ہر دور کے بے خوند بادشاہ تیر شوی تھی. خواجہ نظیم الدین انتہائی غداری کڑے دا ختم نبوت سر، او دا مجاہدین و دا ختم نبوت سر داغ و حکمرانان، او بیا ذلیل اللہ پا گردولی دی. سکندر مرزا تو منگو گرو ددی دین ذلیل لاڑ انگلینڈ تا، او ال دے بیا پا یو اٹل کے کار کو، او داغ خدا ناہید شیعہ گنوا کل چی اغا مر شو نو داغ لاست ایران تا یوڑ لشو، او چکل دا خمینی انقلاب راگے اغا اڈوکی والا روخ کلو پا سمندر وطلو کلو. والحمدللہ اغس کروٹ پہ ایرو کے پرتوا کلچ دا 1977 الیکشن اوشو، او پدے ایشو باندے اوشو دائے بازو والے بائے بازو والے، دائے بازو والے اسلام پسندو، بائے بازو والے وہ ملکی ترقے کے دے حد طور سے دل چیزان سر قادیانہ نم یو دیکھ لو وے ہم تو ڈوبے ہیں سنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے. قادیانہ کو ڈوبو وہ جی چاہے مرست کولے نو آغا خلق مصر ڈوب شو. بس 1973 کے الحمدللہ دا آزاد کشمیر اسمبلی زمنگ دا پاکستان دا اسمبلی دا 7 ستمبر 1974 نمخ کے دا قادیانو خلاف دا فیصلہ الحمدللہ کرے، او بیا 1971 کے چکم حالت راغے دا ملک دا تقسیم تاسو تاغا ارسم خطا دی. بیا 1977 کے الیکشنو شو، پاغ تناظر کے بیا پس 1973 کے دغ ترتیب شروع شو، او دا کالجونو دا فیڈریشنو الیکشنو شو، نو نشتر میڈیکل کالج داغے الیکشنو شو، او آغا الیکشن کے دو پینل جوڑے شوے دائیں بازو والے بائیں بازو والے، بائیں بازو والے دان سر قادیانان یو دیکھ لل آغا سٹورنٹان سنگا چنن دا نوجوانان علماء طلباء دا خودی دی الحمدللہ دا نوجوانان چناغلی دا دا ٹول مسئلہ دا. نو آغی پا دغ ایشو باندے الیکشنو کو، او بیا زمونگ مرکزی دفتر دا ملتان دا عالمی مجلس دا پس ختم نبوت مولانا عبدالرحیم اشعر سے کلیات اشعر دا کتاب مرگری خصوصاً علماء دان لوالے اگی 16 صفحہ باند مشتمل آئین مرزائیت یا مختصر پمپلٹ اگا اولی کو، او آغا نوجوانانو دا ختم نبوت الحمدللہ دا آغا جذبے پا نسبت باندے خپل کمپینو چلو، او مکمل پینل پاس شو، او مکمل پینل د مخالفین الحمدللہ پیل شو. بیا اغا سٹوڈنٹان سوات تراتل نو دروے پر ریل اسٹیشن قادیانانو اغی بچے سوک دل نو ریلوے اسٹیشن کے بے پاغی کے
خپل رسالی پمپلٹی کتاب چھے آغا تقسیمو لے 21 مئی 1974 دے کل چھے آغا سٹوڈنٹان دا سوات نا واپس راتل 29 مئی 1974 باندے دا آتو ریلوے اسٹیشن و قادیانان را جمع شویو دا آغا سٹوڈنٹان میں ڈیر بے حرمتی و کلاس خبرت آو تا مختصر کم دا ڈیرو گو تاریخ دے دا آغا سٹوڈنٹان میں دون توہینو کچھے دیو سٹوڈنٹ دا کالج پخلے کی و قادیانی والی بولے اکلے ال دا پیسل آباد علماء خبر شو مولانا تاج محمود امروٹی رحم اللہ نور کابر ایک دم پہ مختصر وقت کے پٹول ملکی و غوغاش و الحمدللہ اور ٹول مسلمانان متفق شو او الحمدللہ ٹول دینی جماعتونا پیو پلیٹ فارم باندھے جمع شو دری میاشت اڑتالونو شو الحمدللہ پسد ستمبر باندھے دا قرآن و سنت سرا سرا دا پیسلہ اشوا پمخ دزمک دا آسمان لاندے دزمک باندھے جو قادیانی سنگھ دا قرآن و سنت پرو باندھے کافر دے دا سے دائی نے پاکستان پرو کافر دے وګوره زمونږ ستاسو په هغې کې ایسی دي ځکه هغه وخت کې چې څوک جمدي وو نو هغه مړه دي څوک چې ځوانان وو نو هغه بوډاګان دي او څوک چې ماشومان وو هغه د بچو خاوندان دي خو زمونږ ستاسو د ټولې 400 یو حلقه وه خان عبدالعلی خان صاحب زمونږ ستاسو ایمینه و باقاعدې د ختم نبوت په بل باندې دستخط کړی دی الحمدلله زمونږ ستاسو د مشرانو په هغې کې سوه مونږ تاسو د هغې بچي وو دا سیاسي مسله نه ده دا زمونږ د ټولو مسله ده د هرې پاټۍ والا مسله ده د هر کلمه ګو دا مسله ده په دې باندې به کخیرې ټول انشاءالله قربانۍ ورکوو ځکه د دغې 1974 د تحریک دپاره د گرفتارو مرکزونه قایم وو نو خلق به پخپل باندې تل او لسټونه به پیش کو لوزان به پیش کو او سنگه به دان پیش کو وی لکھتا ہوں خون دل سے یہ الفاظ احمرین احمرین سروت ہوئی تمام امرون لکھتا ہوں خون دل سے یہ الفاظ احمرین بعد از رسول ہاشمی کوئی نبی نہیں آگا مجاہدین استاذ پہچان نن کا آگا ضرورت راگ تاسم آ گئے الحمد للہ زانون اب مسلمانان زخمی کلل او پخپلو وینو کے بے قلم اولڑو او پاگی باندھے بے د ختم نبوت پا خلف نامہ باندھے دستخط کو او چکم جٹ مسلمانان بو پا آغا وینو خپلو کے بے گتا کا کڑا کڑا او پاگا خلف نامہ دا پاس بے الحمدللہ گتا اولا گو یو معشوم ہو دو وہ کالو واکین کے جلسو نو آگا گرفتار شو یو معشوم ہم پکے گرفتار شو زمانگی دارو والا ہم کل ظلمو نکی دو وہ کالو معشوم ہے گرفتار کا دو وہ کالو معشوم غریب خوب وس اللہ پاک خدمت دے چانا لی دا حضرت معاذ و معاوض رضی اللہ تعالیٰ عنہما یاد تے اللہ پاک تازہ کہو نا آگا ڈی سپی سے پاگا معشوم باندے غوگون ہونی بس جنگ اسکول کے پا معشومانو غوگون سی نا ڈی سپی سے معشوم تو ہوئی وی کتنی جوتے آپ کو ماروں سو سپلے دی ہم معشومت ہوئی اتنے جوتے مجھے مارو جتنے تم قیامت کو خود برداشت کر سکتے ہو دونوں سپلے میں ہوا جو پا قیامت کے تو پخبر برداشت کو لشے برے دا الہامی جواب آتی عزت مند محترم حضرت مولانا قاری نیر گل صاحب دامت برکات ہوتا ہوتا اوگو تاریخ مختصر وقت کے ذکر کرو آگا ڈی سپی صاحب آگا معشوم رو چت کو کلے کو کورتے بو تو رہے کو یو بل بوڑا دا اتیو کالو دا پینزو کالو معشوم پو بکے نو لے دے او بابا چھے وی تاسو موائے ختم نبوت ختم نبوت تاج دار ختم نبوت تاج و تخت ختم نبوت ناموس رسالت بابا وی ختم نبوت بچے وی زندہ باد دو گولے را دی دا تیو کالو بابام شہید کی گئی اور دا پینزو کالو بچے الحمدللہ شہید کی گئی دا دے وجہ نظام محترم علماء بتا ہو تو نوم تفصیلی بیانات کی الحمدللہ زمنگا دا مشران و محنت و جڑاگان وے دا ٹول مسلمانان و یو جوڑو یو وحدت و یو مینوا یو پیارو یو الفتو یو ولولوا دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ناموس و دا محبت جذبوا جو پسد ستمبر تاریخی پہ سلوشوا یو واد پاکستان دا پارنا پا کویت کے پا سعودی عرب کے پا مختلف ملکوں کے الحمدللہ دا آغا پیسلی پا تناظر کی پیسلی اشوے چی قادیانی سنگ دا قرآن و سنت پرو کافر دے دا یین پاکستان پرو باندے کافر دے
بیا دما محترم منگل اللہ پاک یو لوی نعمت را کړی د پاکستان په شکل الله د حفاظت وکي او الحمدللہ زمنګ مشرانو حفاظت کړی دی او منگ داغی بچیو څنګه منگ د اسلام غلامان یو دا څنګه منگ د پاکستان خدمت کول کیو الحمدللہ خو د یو ملک د باشنده د پاره د شهري د پاره چې کم شرایط دي ناغي کې دوه دادی چې د هر ملک اوسیدونکو هغه به د ملک د جغرافیایي حدود هم قائل وي او د ملک د نظریاتي حدود هم قائل وي کو دې کې یو خبر هم څوک نه مري لکه پسند 74 کې د قومي اسمبلی او ممبرو ملک جعفر قادیانی و اللہ پاک و تپاغ دوران کی ایمان نصیب کو او پا مردان ناصر باندے دا طول و نزیات جرح اغوکلا او وی قادیانان غیر مسلم اقلیت ما قرار بے دا آئین مخالفین قرار کے دا دے وجنی عزت مندو کو پا یو ملک یو سڑے اگا دا ملک دا نظریاتی حدود قائل نوی ام باغی دے او کو دا جغرافیائی حدود قائل نوی نو ام اگا باغی دے لہذا منگو تاسو الحمدللہ ام دا ملک دا جغرافیائی حدود قائلیو ام دا ملک دا نظریاتی حدود قائلیو منگ دا ملک وفاداریو او ہر قادیانے اغا دا ملک دا قانون باغی دے ام دا جغرافیائی حدود مخالف دے ام دا نظریاتی حدود مخالف دے سنگا مخالف دے دما اوام رونو دا تاسو تا سخبری کل غانب دا علماء پا دی پیگی زمنگ دا ملک نظریہ دا قرآن و سنت ولی جنا سیب اسلامیہ کالج کے چکم بیان کرو آگے کی دا خبر کرے وا چی منگ یو قطعہ دا زمکی یو حصہ جدا کول زمنگ مقصد نہ دے زمنگ مقصد پا یو حصہ باندے دا خلافت راشدہ نظام نافذ کول دی شبگ نیم لگا مسلمانانو چی قربانے ورکڑی دی دا قرآن و سنت دا نفاظ دا پارے ورکڑی دی نو دا ملک نظریہ قرآن و سنت دے قرآن و سنت پیسلہ دادا یہ دا پیغمبر علیہ السلام دنیا تا دا تشریف روڑونا بعد بل پیغمبر راتون کے اغنیشتا قادیانان قادیانی پیغمبر گنی دا ملک دا نظریہ باغیان شو کنشو دشمنان شو کنشو او دا ملک جغرافیائی حدود دا ملک پا بونڈریا باندی کم کم ملکونا منگ سر ایتا ہوتا پتا دا قادیانان دا ملک دا جغرافیائی حدود مخالف تی دا قادیانانو دا عقیدہ و نظریہ دا چی اورز با پاکستان ختمی گی دا اکن بارت قائل دی او منگ بخپل مڑی واپس اڑو و قادیان کے بے التا منگ دپن کو نو دا ملک دا جغرافیائی حدود مخالف شو کو نشو اس عزت مندو پا دی باندے کیس چلول ریٹ دائر کول اف آئی آر درج کول دا دا منگ دا ادارو ذمہ داری داو کو ندیزا او کو زمان دا ملک اداری دا ذمہ داری سر تنہ رسائی نو پورس دا قیامت دینا امریکہ بچ کولیشی نیرے برطانیہ بچ کولیشی موتا ٹولو دا پارا با پورس دا قیامتم چی اللہ تمینت کی اب جناب محمد رسول اللہ قولو آئی صلی اللہ علیہ وسلم بھی دادی وجن ادمہ محترمو پا دی خبرو باندی منگ تاسو ٹول اغزان پوئی کو دا دے مبارک اجتماع دا پارا الحمدللہ تقریباً 1 کروڑ کرتا درود شریف ما تا خدا لکل پورے نخ کاری ہو جامع علی المرتضی رضی اللہ عنہ ماشاءاللہ دو ضائع کے 1 کروڑ درود شریف پہ لشوے دے یعنی 2 کروڑ کرتا الحمدللہ دا دے کانفرنس دا پارا درود شریف پہ لشوے دے او 2 کروڑ کر دا پر روزہ مبارک کی دا دی کانفرنس دا پر دا آغا مرگرو عزیری لگی دا لی دا سوک چی سوک کر تا درود شریف ہوئی نو دل تڑپتا ہے میں رسینے میں ہائے کب پہنچوں میں مدینے میں دل جس کا نہ ہو مدینے میں اس کا جینا ہے کوئی جینے میں اللہ دے بگالا ٹھولو تا دخل پیغمبر دیدار نصیب کی انشاءاللہ زمان عالمی مجلس تا پس ختم نبوت پا 5 بر اعظمو کہ الحمدللہ دا امن دا مینے درور والے دا احوت بائیچارے پا فضا کی دا دین خدمت کی خصوصاً دا ختم نبوت زمان دا تحصیل مشاران موجود دی دیو لوئی شخصیت پا خوا کہ الحمدللہ دا کانفرنس مناقض دی زمان ساہو دا ٹول امیر محترم حضرت اقدس پیری طریقت رہبر شریعت مولانا شمس الحق صاحب دامت برکاتہم العالیہ
هغه زمونږ میر محترم دي هغه سره جناب حافظ محمد جان صاحب زمونږ جن سیکری دي نور ټول مشران هغه موجود دي الحمدلله شب قدر کې عمل ترې لیدا چر صد کې مری لیدا شب قدر مرګری خپل ترتیب الحمدلله غي کوي او دو دینه بعد چر سید روانم الګ ډیر حاضر دي الله پاک پدیر سره قبول کی تاسو ټول مرګری خپل دې باندې کې نه ټول نه اجازه تلمه دا اخر دوان الحمدلله رب العالمین.